دا ویل اوس ورلک صبر ورګوره صبر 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 اسماء عدد متعلق مو لګیا و کنه څه ده اسم عدد څه ده ټوله خبرندی کې چلیدله اوس د اسماء عدد په درې قسمه باندې دي تمیز په اعتبار سره یو د ثلاثه عشره پورې ده بل د احد عشرانه 99 پورې ده بل مو سره 99 بعد 100 ده 199 بیا 1000 وغیره دا مو سره عدد دي نه عدد شول په درې قسمه باندې شو تمیز په اعتبار سره عدد ادنا د 93 ثلاثه پورې عدد اوسط د 11 نه تر 99 پورې ونیسه عدد اعلی 100 شل لکه سلګون زرګون وغیره بیا ده میلو کې مخته ایدی ولو شعر چه ده چې ضمیر از عدد برنه مدان از سیت ده هما مجموع و مجرور چې عدد متعلق دا خبره په دې انداز باندې وپېژنده که نه څه از سیت ده 93 تر لسه پورې هما مجموع و مجرور څه دا ټول د دې ول کوم تمیز رسی که نه دا به جمع وي مجرور باوي لکه تیت ثلاثه رجال ثلاثه رجال من ثلاثه رجل نشي درونه لاسو پورې درونه ونه ستر لاسو پورې دوت شر جمع مجرور ثلاثه رجال ثلاثه نساء كتب ثلاثه كتب ثلاث نسوة عندك ثلاث كراسي ثلاث غرفات ثلاثه اشجار د سوګر ټول جمع رسی مختصی ز یازده تبصد هما فرد پردند و منصوب ز یازده تبصد هما فردند و منصوب به دی اولس نوانه ستر سله پر یعنی 99 کنه دا به مفرد منصوب دی ول تمیز لکه ای کنه 11 کوكبا 12 رجلا 13 امرأة مفرد منصوب مفرد منصوب ده ستي كانت 13 كتابا 14 شنيل شيا كنا 14 شباكنا عندسي 14 بابا 14 ورپسې بل چلو 20 رجلا اشجارا شجرة يلشي بل ورپسې د 99 پرې خط وليه 99 نعجة سيده وله 99 نعجة وليه نعجة واحدة مختصي ز صد بالا هما فردند و مکسور بیا د سلو نوانه ستر پوسه پرې دا به چی مفرد مکسور وي مفرد بي او مکسور بي صحیح ده کنه نو زګوره د ځکه ثلاثه رجال وبته اسکل عدد یا شی عدد ادناوی ښه کنه د ثلاثه ناشر پر تمیز جمع مجرور رسی اکی به خبر لغونه داشته کنه سمو لګ دی خبره ته متوجی وسو څ ثلاثه رجال به ثلاثه رجال نشیل کا د تمیز مذکر به د عدد څه د معدود دا به مؤنث یای کدا به مذکر وی کنه د تمیز نه مؤنث به بوته مذکر ثلاث نسوتن بیای صحیح ده ما یعنی براکس وی کنه الټا رسی تمیز کا مؤنث به د عدد ته چروړه مذکر وړه کبه د مذکر به عدد ته مؤنث راوړه او د 11 12 د خو بساس یامي خبري خالقي پیژندي خودین آباد 13 وغیره ونه 37 پر مفرد منصوب رسی دی مذکر مؤنث کې څه غاشته وږي دی کې بیا دا خبر لاغو نشته د 11 کوكبا ده کنه د خاصه مذکر شنه 12 کوكبا و ثلاثه نتوانه سمخت سی کنه تب د څنګه 13 امراه بیاي صحیح ده دا والکبه د 13 رجلا به د سید دویم مذکر مؤنث جوړوا لکه د کوم تمیز تراوړي مذکر ده کنه د دویم ټکو ته مؤنث راوړه کبه مسرت شي مؤنث بیا دوه ته شروړه مذکر راوړه دو صحیح شو دو څوک وی دي درونه
14 19 تر اخره پورې 99 پورې دی به مذکر مؤنث برعکس وړي الټا به راوړي کنه. اوس د عدد اعلا د کنه 100 مسرر سره ته به څنګه سمئه سل سړي دي څنګه به 100 رجلین یل شي کنه مفرد برسي مجرور برسي ښه الف امراتن او ها خاوز د تیس به مسره د سیدی کنه چې اسم فاعل عدد کی رسی کله کله تیس دا سړای دوا دی هزار رجلن سنتان څنګه یل شي کس اسنان یل شي نه دا سړی دویم د هزار جنون ثانی هزار ثالث هزار رابع دي ته عدد وصفي الشي ښه کنه د عدد وصفي څه ده د کوم حالات بینو کنه نته ثانی ثالث الصف الرابع الصف الخامس میا یو کنه عبد طریقې سره شي اسم فاعل په وزن ونیوي کله کله مؤنث هذه امراه ثالثه د دریم نمبر بنی رغلی هذه رابعه هذه خامسه الدرجه الرابعه یا یو کنه صحیح ده ځکه قرآن کې والخامسه ان غضب الله علیها والخامسه ان خامسه ده کنه صحیح ده نو دی ولدا دا طریقه شوله اندغه عددونه سدي کله کله معرب باللامه جوړل شي الواحد الاسنان صحیح ده العاشر پر خطوه العاشر نه بعد به څنګه به د سیس الحادي عشره صحیح ده کنه الحادي عشره الثاني عشره الثالث عشره الرابع عشره الخامس عشره څه به شرون تورسته سه دا سړی یوشتام د وب څنګه الحادي والعشرون الثاني والعشرون صحیح ده سیلش الحادي الثلاثون الحادي والثلاثون الثاني والثلاثون دو در شام سړی ده صحیح ده د سی بی آی طریقې سره خامود اسماء عدد کیلیو کنه کوم کوم شوند سیستم ته نسب ورګیو خنده تمیز ده کنه بل مسترکم و استفهامیه استفهام د پر راتلا کنه غاج شکی نسب ورګیو کم خبری وي کم استفهامیه ولا تمیزه منصوب رسیخه کنه کم رجلن عندك کم ربیتن عندك کم فلسن عندك د سیل شیخه که هر په جر باندې داخل شي کنه نو مجروره کی دل شي بیا خدا کم بو مجرور وی خا کنه د شای نور منصور سی بکم درهم نشتری ته سو کی د شای خسته بکم ربیت نشتری ته یل شي کنه نه صبر کی شد فصیح وی او د کم خبریه څه د فاسی منصور سی کم من ملکن فی السماوات والارض قرآن کې شتو کنه خبيتي څه د کم اعراب څنګه دي د څنګه جوړي څه په مبتدا به جوړي که خبر به جوړي مرفوع منصوب که مجرور رسی د څه کله کله به د سی منصوب محل نه غدا شي تقید صفیل و کنه ساغزي کې د عمل ولا استعداد ورکیو نو به د منصوب محلن وی خا کنه صحیح ده هرمشه بند سی په منصوب محلن کې ته د ترکیبه جوړول شي کله کله د مفعول به جوړیږي چوتا که مخته د شایو یا به مفعول به جوړیږي جوات خبره کبه د ظرف خبره جوړیدل یا مفعول مطلق وی کنه که مصدر باندې مشتمل وي مخکې فعل سره صحیح ده که تمیز ظرف به خاصه مفعول جوړیږي لکه کم یومن سرت کم یومن سمت سوري د درجی ونی والے کم یومن صحیح ده دا تمیز ته کنه کم یومن ودلیدو مفعول به جوړیږي د سمت ته سمت د پارکنه سمت فعل فعل شو کنه سره د ملوالي مفعول به شول وته کله کله د مجرور محلن رسی مجرور محلن کله رسی صدو یا به مضافی کنه یا دینه ما کې حرف جر موجود لکه بیکم رجلن مررتن پسو کسونو تیر شوی حلکم رجلن حکم ته پسو کسونو د پیسه علاوه کول ده صحیح ده مضاف مثال غلام کم رجلین ضربتا سو کسونو غلام دو والو صحیح ده ځکه کم محلن مجرور دی دا کم صحیح بل تیس مرفوع کی دل شي مرفوع د پر څنګه کده مخ کی ولا خبر نه وي څه معنا کوم بعد ولا فعل د کی استعداد نه ور کی عمل کولی حرف جر په نه داخل مضاف نه نو دې صورت کې به شد دا بیا مرفوع جوړیږي ښا مبتدا نسوه در مبتدا یا به خبر جوړی صحیح ده مبتدا خبر به جوړ کم رجلن خو کم رجلن ملو ک مبتدا خو ک د خبر صحیح ده کم رجلن ملو ک ضرب ته بیا جمله جوړ شو خبر صحیح ده
کم استفهامیه بنې منا داخليږي به دو هغه ټیم کې مجرور شي کوم تمیز ده کم من رجل لقیته څوک کم من رجل لقیته څوک اسونه سره نن ملو شوي کم من رجل د ویل رجلا نه یې صحیح ده نو څه پرونه کوي دوخه مجرور شي کنه من سبا کې صبر قبل مسرت شده قضا ده قضا قضا په باره کې هم ویلیو کنه قضا مرکب د اصل کې دی کاف جران او اسم اشاره نه ز نه د کاف حرف جر ز اسم اشاره لکه هکذا نبعث یوم القیامه بس د شده دی عدد ولا خبره ده